افغانستان څخه په هغه تکلیف او چکپارو بمبارو تکلیف مسلمانان په تکلیف کې و بخاری کې و وس الحمدلله هغه کې وسایم ځلته ولیدل وسته دې ځکه چې څخه ځو بیرته افغانستان ته وس بیا کښنیان کړی دی ولته پر بارډر باندې دی موږ دلته بند راغلی یو ته خو یو نکي رحم کوي پر مسلمانانو باندې موږ څه وکړو دلته ملکیان زیریږي هلته ملکیان زیریږي وس بیا وروره ته رحم نه راباندې کوي ته خدا رحم دونه رحم کوه کې د مسلمانان خو نکي وساکي پر دلار باندې وس زما غزنی له بیرته نو وس همون رالی موږ خوشاله یو چې ولار سوبر تخپل زیت خپل زیت ورسیږي نو دا به ډیر شوی افغانستان کې جنگونه شروع بیا د غزه سره واښته پاکستان ته د لې پاکستان کې پراته ول وسل ته امن دی نو موږ د پاکستان سره دا غشتنه ده چې دلته دا کړي ولار دي زنانه مشمان ولار دي خالي دا خلک برته بارډر ته انتقال سي وس موږ کړي روان دي د خالي پرېږدي نه بس پاکستان حکومت سم دا غشتنه ده خالي موږ واړی افغانستان ته وساله ته امن دی جنگونه نسته